هغه درې وړو ته وګوره. څوک چې له دې درې وړو سره دښمني کوي سادهګان دي. وګوره وګوره، زه هغه اچار لرې غورځوم. زه هېڅ اچار نه جوړوم. څوک چې اچار نه خوښوي هغوی ته ولې اچار جوړ کړم؟ تاسې ته د قومندان په توګه امر کوم، لاړ شئ او د ترک ملت د تلپاتې بقا لپاره دا قاتلان ختم کړئ. اتلان نن شپه 9 بجې.